لوی او مهربانه خدای په سپیڅل نامه او شمشاد او خلک پرون ته بیا هم خره غلاست په خوندزی کې په دی ورسته کې داسې نیوکه راپورته شوې دي چې په یو شمیر خوندزی نه بلکې په ګڼ شمیر خوندزی کې مدیران یا خوندکي زده کوونکي د تاړکې چې باید تذکيري دوی ته وسپاري د دې ترڅنګ لنمای ډیر خوندزی په هیواد کې ودانی نه لري یا سرپناند لري همدارنګه په خوندزی کې د مسلکي خوندکو نه موجودیت ترڅنګ په ګڼو ولایتونو کې ګڼ شمیر خوندزی د نامنیو یا هم د پسیمه کې د دودیزو ستونزو له امله اتړل شوې دي همدارنګه په یو شمیر نور سیمو کې بیا قراردادي استادانو ته د تنخوا نه ورکول او همدارنګه په خوندزیو کې د رای ورکولو یا د رای نوملیکنې مرکزونو جوړېدل هغه څه دي چې په وروستۍ کې د خوندزیو په تړاو شکایتونه راپورته کړي چې ګنې زده کوونکي له زده کړو راګرځولي همدارنګه وروستۍ هغه ده چې ولسمشر غني او تر ده وړاندې ولسمشر پخواني ولسمشر کرزي هم په وار وار ژمنې کړې وي چې د ښوونکو ګڼې ستونزې به هوارې کړي او ځمکې برته ورکړي خو دا هغه څه دي چې لا هم نه دي حل شوي او نیوکې موجودې دي نو نن به په شمشادو خلک خپرونه کې په همدې د پوهنې وزارت د نشراتو له رئیس کبیر اکمل صاحب سره خبرې وکړو دی هم راغلی له ده مننه کوو نو اکمل صاحب کور ماباد چې خپرونې ته راغلی او دا خپرونه خو لیدونکي هم کولی شي خپلې پوښتنې او نظرونه هم په دې خپرونه کې شریک کړي لومړی به پیل همدې وکړو چې رښتیا هم په ښوونځیو کې د نوملیکنې مرکزونو پرانیستل سره د پوهنې بهیر څومره ټاکنی شوی بسم الله الرحمن الرحیم سلام نو وړاندې کوم صفای صاحب تاسو ته ډیرو درنو امریکا تخنیکي همکارانو ته بختور روزا غواړم خپل ټولو درنو هیوادوالو ته د ټاکنو پروسه یو ملي پروسه ده او د ټاکنو د قانون د ارشادات مطابق به ټول افغانان او ټول لوري د دې د خطر سره کېدو او په دې کې د خې ونډې اخیستلو لپاره هڅې او مرستې وکړي موږ د دولت دی ارګان په توګه او د پوهنې وزارت په توګه یو د دې ترڅنګ یو تړون لرلو ټاکنو کمیسیون سره د دې لپاره چې ټاکنې د پروسه د ټاکنو لنډمهاله وي دوی دایمي مراکز نسی لرلی نو تر ډیره پورې کمیسیون غوره داسې ګڼلې ده چې مساجد مکاتب او ځینې نور عام ځایونه چې خلکو ته ښه د لاسرسي وړ وي خلک هم راجه ورته وکړلی سي دوی ورزي او لیغونه استفاده کوي موږ هم یو تړون ورسره لرو خو متاسفانه په دې ټاکنو کې په ځینو ځایونو کې موږ ته شدید ګواښونه پیښ شول بریدونه وشول تاسو کتل چې حتی د هیواد دښمنانو پر مساجدو باندې هم ترحمونه کوي په مساجدو کې بریدونه وکړل په خوست کې زموږ ګڼ هیوادوال شهیدان شول په ننګرهار کې تاسو ولیدل چې په مساجد باندې بریدو سول او داسې ځین نور ولایتونو کې په مکاتب باندې هم درخنه د اندښنې موږ د هیواد له رهبرۍ سره او د کورنۍ چارو محترم وزارت او د ټاکنو کمیسیون سره شریکې کړې دي خوشبختانه لتیرو څو اونۍ رئیس په خوانځي کې ناوړه پیښه نه ده سوي جرات ماب جمهور رئیس جدن هدایت هم داسې کړې ده چې تاسو د خوانځي مسؤلیت د خوانځي دوام د تضمین کړئ پای نه حالت کې اتړون چې موږ له ټاکنو کمیسیون سره کړی هغه هم داسې راغلی چې د ټاکنو بهیر به خوندزي نه متضرره وي درسي بهیر به نه زیانمنوي کچیر احیانا کوم فزیکی نقص یا تاوان خوندزي ته وړي هغه به هم د ټاکنو کمیسیون مخته جوړوي نو د اوس لپاره د حالت د مطالعه لاندې ده په لاندو ورځو کې څه فکر کوم د مرحله د ټاکنو پای ته رسیدي په یو وخت کې بنو بل پړاو د ټاکنو شروع کیږي چې هغه د کمپاینونو او د منډو ترړو پړاو ده په غو کې بیا هیڅ خوانځي هیڅ تعلیمی مرکز او هیڅ دولتي اداره د دې حق نه لري چې په ټاکنیزو برخه په ټاکنیزو منډو ترړو کې برخه واخلي او یا هم څوک ترې استفاده اوس چې د نوملیکنې بهیر په ټول هیواد کې البته په اکثره خوانځي کې دي د دې لپاره تاسو جلا لاري ټاکلې دي یا الته مرته په خوانځي کې به لسیمه ټاکلې کنه امغه درسي نه یو محدود ځای یو کوټه غوندې ځای دوی ته ورکړل شوی او دوی هلته خپل کار کوي نو داسې نه ده چې زموږ د درس یو ټولګی مورته تشکړی وي زکون کې مودي باندې کېنولي وي او دوی مدننه کېنولي په ټولو ښوونځیو کې هم نه ده یوازې په هغو ښوونځیو کې چې هلته نفوس ډیر ده او خلک بل چیرته د سرسی یا لاسرسی نه لري نږدې پراته دي د ښوونځیو شاوخوا ته هلته دي او په هغو سیمو کې چې په هغو ځایونو کې چې هلته کوټې موجودې دي ځای موجود ده بیا هم زه تاسو ته وایم
موږ د زده کوونکو ځای نه ده ورته ورکړی، اداره مو نه ده ورته ورکړی. داسې یو ځای چې هم زموږ له دې ملي پروسې سره همکاري سوي او هم د زده کوونکو درسي بهیر نه وي زیانمن سوی. خو یو شی زه غواړم په همدې برخه کې یاد کړم، متاسفانه زموږ په هیواد کې تر اصل د واقعیو او ګواښونو نه اوازې او ویرې او ترهې ډېرې دي. موږ په اوسنیو حالاتو کې چې د هیواد دښمنان زموږ ملي او نړیوال دښمنان په دې هڅه کې دي چې افغانستان یو ځل بیا له سقوط سره مخامخ کړي، د پرمختګ مخې ډب کړي او په افغانستان کې د خلکو هیلې ورژوي، نظام باندې بې باوره کړي، دوی په دې هڅه کې دي چې ویرې خپرې کړي د خلکو ترمنځ. ډېر ځله موږ داسې پیښو سره مخ شوي چې هیڅ واقعه نه ده سوې، خلکو ویره خوردلې ده، هلته بیا زده کوونکو ته هم زیان رسېږي، کورنۍ هم زیانمنې کېږي. داسې ځایونو کې د زموږ هیوادوال موږ سره مرسته وکړي، نور انشاءالله ډېر تهدیدات نه دي متوجه. ډېره زیاته مننه کوو. بریالی خان له کابل ستړی مشي. بله السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني وکړئ. ورور زه بریالی یم او د دې سوت غږیږم. هم تاسې ته سلام وایم. تاسې ته سلام. ډېر وخت نه زه په دې انتظار وم چې دا د معرف وزارت له کوم نماینده سره وغږېږو د مکتبونو په هکله. هغه مشکل دغه ده چې ورور په هر مکتب کې د هرې منطقې خپل معلمین هلته درس ورکوي او هلته بیا داسې یو برخورد ورسره کېږي لکه د ترګینت په مسله کې. یو که چا درس زده نه وي وایي تا د ما وراده سره جنګ کړی د ناکامۍ یې، که د چا فر مثال ما ته جنګور را نه وړل داسې د درس یو مسلې روانې نو سل داسې نه کوشش موږ داسې نه هیله دغه ده چې دغه د مکتبونو معلمین د یوې منطقې نه بلې منطقې ته تغییر ورکوي، یو بل په مکتبونو باندې لږ تفتیش وکړي وګرځي چې آیا د شاګردانو آیا چا چې زده وي هغه څوک بېخي په هېڅ کې هم نه حسابوي. هغه چې نه وي زده خو هغه یو د دغه په حساب باندې قومي په حساب باندې مقصد اول به د ترخیل مقصد درته ښیم. په دې کښې چې تاسې داسې وګورئ نو په خپله پوه شئ چې په دې کښې څه یو برخورد روان ده. زه سره ته مې حساب ده بریالی خان. ستاسې نه دغه ده ستاس اندیښنه موږ واخیستله. کورم آباد مننه کوو. اکمل صاحب، دوی ویله چې تبدیل مسله خو باید ښوونکو ماش خو به هم رنۍ چې یو سیمې نه بل ځای ته پتګ راتګ. مشکل دغه ده صفای صاحب، څو ځله زه په همدغې میز کېناستل یم، شاید وروسته هم زنګونه راسي. خلک وایي چې زما کور په دې سبس کې ده او درس ورکوم په مکرویانو کې، نو ما خپلې سیمې ته بوزئ. بیا په بل جي کې لکه دا ورور غوندې دا بیا دا اندېښنه لري چې د خپلې سیمې خلک یعنې دواړه رښتیا وایي. داسې نه ده چې دواړه رښتیا نه وایي، خو ستونزه دلته بیا په سیستم کې ده. سیستم داسې راغلی ده چې متاسفانه هر سړی یو ډول غواړي چې ناقانوني وکړي. په ډېرو ځایونو کې موږ له شکایتونو سره مخ شوي د ښوونکو په اړه، متاسفانه په هغه ډول سره چې خلک توقع لري ځینې ښوونکي زموږ برخورد یا چلند نه کوي. ښوونکی چې کله د ښوونځي پر وړاندې درېږي، که زوی مخته ناست وي، که تربور وي، حتی که د دښمن زوی مخته ناست وي، لکه موږ چې خدمات تعلیمي داسې رسوو چې دې ته نه ګورو چې ماشوم د دولت د مخالف زوی ده او که د دولت د یو جنرال یا رئیس یا د کوم وزیر زوی ده. دغه رقم د یو ښوونکي لپاره څوک چې مخته ناست وي، هغه د دوی ماشومان دي. د خدای پیغمبر هم ویلي دي چې تاسو څو ډوله پلرونه لرئ، یو ډول د پلرونو هغه استادان دي. نو هغه څوک چې د ده په وړاندې ناست هغه د ده بچی ده. که له ده سره دی لیو سره ظلم کوي، لیو باندې ترحم کوي، په دې معنا چې لیو بچي سره ظلم کوي بل باندې ترحم کوي. دا هغه عاطفي برخه ده چې زه ورته اشاره کوم، او هغه اخلاقي برخه د یو استاز ده. دوم برخه دا ده چې هېڅ استاز او هېڅ رسمي وګړی د دې حق نه لري چې په رسمي چوکاټ کې خپل شخصي غرایز پلي عملي کړي. زه به یو چېرته دولتي مسؤلیت لرم، کېدای شي زما د لاس لاندې داسې یو څوک وي چې زه به له هغه سره کورنۍ رفت آمد نه لرم، دښمني ولرم یا بله ستونزه ولرم، هغه زه دلته له دولتي موقف نسم ورباندې عمالولی. زه له یو شي سره د دې ملګري قانع یم او دا ورسره منم چې متاسفانه نظارت په هغه ډول سره چې ډېر قوي واوسېږي له ښوونځیو نه ده. بل دا ده چې هغه قوه د فرار له قانون نه په افغانستان کې ډېره زیاته ده. تاسو ګورئ په سړک کې چې له ترافیکو سره سر رقم برخورد کېږي، نور ناقانونۍ، دغه رقم زموږ ښوونکي هم د دې ټولنې یو غړی ده، موږ هم د دې ټولنې غړي. نو زموږ نظارت شته خو په هغه ډول سره چې ډېر جدي او قوي باید هغه نسته. اما که چېرته داسې پېښې لیدل کېږي له قانون سره سم موږ سره شکایت ثبت سي، موږ د دوی پر وړاندې قانوني اجرات کوو، ښوونکی تبدیلوو، ښوونکی مجازات کوو، حتی که ډېره غټه ستونزه ورسره وي حتی منفه کوو یې. کور مآباد. سمیع الله خان له کابل ستړی مشي. سلام تاته، سلام میلمه ته. غم چې یو ښایسته روژه مو پیل کړې وي او تر دې دمه خره رسولي پردي کړو چې په ټول افغانستان کښې تلپاتې سوله، ارامي او کراري راولي. الله تعالی دې زموږ او تاسو ملک کښې نور سوله راولي او زموږ او ملک دې الله تعالی
نور په تعلیم سنبال لري او خدای دې وکړي چې د تعلیم په برخه کې دا کومې ستونزې لرو خدای دې وکړي چې دا نور ورک شي. زه له مېلمنو غوښتنه کوم چې حکمل صاحب کشتوارو کوم حکمل صاحب زمونږ زده کړه حکمل صاحب ته زه ډېر احترام لرم واقعاً چې دا انتظار ما ایسته چې زه کله درته راغلی خپرونه کې خبرې وکړم که دار کې وي نه وي نو دا دغه چا خبره چې خپل ارمان مې هم پوره شو. اکمل صاحب زه دا غوښتنه وکړم چې تاسو ولې په خصوصي مکتبونو فشار نه راولئ؟ تاسو سره په تعلیمي هغه کې سب دي پوهنې وزارت کې سب دي ځکه په دې زما ژوند اعتراض دا ده چې په خصوصي مکتبونو کې دومره یو حال روان دی چې ټول قصابي روانه ده. قصابي دا مانا چې ظلم زیاتی دا روان ده چې 200 پیسہ آیا دا ولی د پوهنې وزارت کنټرولوی نه شي؟ ولې د معرف وزارت دا کنټرولوی نه شي؟ په هر مکتب کې 1500 روپۍ ولې دومره پیسہ اخیستل کیږي؟ یوه خبره ده او بیا په هغه کیفیت په هغه رقم باندې درس نه ویل کیږي. په باور وکړه پروژه د اوس دروغ حقیقت ته برازو دروغ موږ زما په قانون کې څوک باید څوک دروغ نه وي. په یو مکتب کې په پولي چرخي کې د سلیمان خوشي نوم کې د افغانستان د خپلواکۍ ورځ وه او وروره هلته د خپلواکۍ ورځ نه وروسته رخصتي وه چې د دوه ورځې درې ورځې دوی په سیل باندې تېرې کړې پکې ډېر چالانو او ټول استادان نه شروع په شاګردان غورته ګډېدل او استادان او مدیرې ټول ورته ناست ول او دا کیسه پکې روانه ده. او بله واقعه چې دا چې د پولي چرخي په کومه فامیلي لیسه ده د اکمل صاحب ته معلومه ده هلته ټول بدماشي روانه ده هلته درد نشته په یو دیوال باندې شاګردان راوړي په بل دیوال باندې اوړي چاکوګان دي او قصې دي جهانو وخت کې شاګرد کور دی آباد ډیره زیاته مننه کوو ستاسې ستونزې هم موږ واخیستې. نو اکمل صاحب رښتیا هم په خصوصي ښوونځیو دپاره تاسې عملیتونه لرئ؟ د خصوصي ښوونځیو نظارت مو اوس ډیر زیات قوي کړی ده. یو مقرره لرو هغه عملي کیږي ورباندې خو یوازې یو څه چې موږ څو کلونو راهیسې ورباندې کار کوو هغه دا ده چې د دوی پر مصارفو او عوایدو باندې موږ کنټرول نه سو لرلی. دا دوی که څه هم یو برخه د دوی د فعالیتونو دا ده چې زده کړې ورکوي خلکو ته او پوهنه رسوي خو هدف د دې دا چې دوی بیا تجارت هم کوي د دې تر څنګ او زده کوونکی چې دوی هلته نیسي نو 100 روپۍ کور باندې مصرفوي او 100 روپۍ باید هم ترېنه کوي د دې تر څنګ چې ګټه پکې کوي. قانون د آزاد بازار موږ ته د دې حق نه راکوي چې یو چاته ووایي چې څومره واخله څومره مه اخله. په عین حالت کې کورنۍ له دوی سره ځي کورنۍ ورسره موافقه کوي چې زه خپل زوی یا خپل لور راولمه د دغومره فیس په مقابل کې د دغومره ترانسپورت په مقابل کې کتابونه یا هر هغه څه چې هلته ورته ضروري دغه په مقابل کې دوی د دواړو ترمنځ یو تړون کیږي. یعنې د فشار مثلا موږ که یو دولتي ښوونځی ولرو او ورته وایي چې دغلته د زوی یا لور اچوی سي دغومره پیسې راکه ایسته یم نسي او ته به دغه راکوې دا رقم خبره نه ده کورنۍ ورته هم هلته ورسره خو کې زموږ مکتبونه دي هغه مفت دي په مطلق ډول سره هغوی هېڅ پیسې نه اخلي کولی سي کورنۍ له هغو نه استفاده وکړي. کیفیت هم ډېر بد نه دی. یعنې دولتي ښوونځي هغومره خراب نه دي چې خلک وایي ځینې خو یې بیخي فوق العاده ډېر ښه دي. نو متاسفانه دغلته د قانون له مخې موږ مداخله نه سو کوی اما که چیرې بیا غیر قانوني اخاذیانی وي یا وعده زده کوونکي ته ورکول کیږي چې موږ دغه شی درته کوو د روپۍ مقابل کې راکوي خو هغه نه کیږي هلته بیا دوی حق لري چې راسي موږ ته شکایت وکړي او موږ عملا دا شکایت بررسي کوو. نور نظارت کیږي نظارت موږ یوازې تعلیم په برخه کې کوو څومره د افغانستان نصاب تدریس سوی ده څومره کیفیت د درس کې ده څومره مسلکي استادان دي حاضري څنګه ده برخورد یا چلند څنګه د دوی له زده کوونکو سره ټولنه یا محیط هلته چې رامنځته سوی هغه څنګه ده د زده کوونکو د چلند په برخه کې دوی ویلې موږ په ښوونځیو کې متاسفانه له یو شي نه چې ډېر شکایت لرو همدغه ده چې متاسفانه زموږ استاسو تربیه په یغه ډول سره چې پخوا ونه ده پاتې تاسو ګورئ کله کله پر یو زده کوونکي باندې د چاقو ګزارو سي تېر کال مو اورېدل یو شهید سو تختول راځي منځ کې وهلو ډبول راځي د زده کوونکو د ښوونکو حتی توهین راځي د مدیر توهین راځي. نو ټول کورنۍ نه زما تمه دا ده چې څومره چې موږ زحمت باسو څومره چې زموږ خون کې زحمت باسي یغوی خبرې تیروي یغوی حتی ځینې زوینو کې د دوی د بچانو کنځلې تیروي تاسو هم لطفا د خپلو بچانو سره پام وکړئ خصوصا نارینه بچان داسې دي چې کورنۍ لکه له کوره راوځي بیا کورنۍ نه پسې ګرځي د هلک چیرته لاړ یو ور د کال په اخر کې راځي درته چې وروره زما زوی خو بیا ورځې غیر حاضر ده ما ته خپله دفتر ته راغلي دي ما ورته ویل چې وروره ستا دا زوی چیرته تللی ده بیا ورځې ویل چې هلک د خیر دی او بترې نه سوي دي خو دغه هلک نه سبا بل شی جوړېږي دغه هلک بل چیرته ځي له یو بل بانډ سره جوړېږي او څوک ترېنه سوی استفاده کوي
چاقو یې په جب کې ده، زده کوونکی ښوونکی چې ورباندې فشار راوړي له دیوال نه اوړي، انضباط چې ورباندې فشار راوړي انضباط په چاقو وهي. موږ ډېر ځله داسې کوو چې حوزې ته هلکان په ګیر ورکړو، کورنۍ راوغواړو، غیر حاضر یې کړو جبري، خو جبري چې غیر حاضر کې دی بیا د ته ښه بانه جوړېږي. ښوونځي کې هم نه پرېږدي، کورنۍ کې هم غږ نه کوي چې ولا ما ښوونځي کې نه پرېږدي، بس دی چېرته بازار کې چکر وهي یا بل ډول. نو د کورنیو مرسته له موږ سره ډېره اړینه ده. په هفته کې یو ځل، په میاشت کې یو ځل که چېرې فامیلونه راسي ښوونځیو ته، د خپلو ماشومانو پوښتنه وکړي، چلند یې وګوري له زده کوونکي سره، چلند یې وګوري له ښوونکو سره، چلند یې وګوري له محیط له مکتب سره، دا ډېره مهمه ده. زه فکر کوم 80% په دغه برخه کې له موږ سره ټولنه او کورنۍ مرسته کولی شي. یو څه بل چې په وروستیو کې، البته یوازې کابل به یاد کړو، ولایتونو راتېر شو، په یوه سیمه کې تاسو داسې کوم مقرره لري چې هغه سیمه کې باید په څومره سیمه کې یو ښوونځی، مثلا د سیمه ما اورېدلي چې په یو ځای کې درې څلور خصوصي ښوونځي، دا قانون اجازه ورکوي؟ یو خاص شرایط موجود دي، ځینې خاص شرایط موجود دي چې یو فکر کوم 3 کیلومتر د یا 2.5 کیلومتر داسې یو سر راځي، یا 2 کیلومتر په دومره فاصله کې به تاسو یو ښوونځی لري، دینه به ډیر نه لري. ځینې ځایونو کې خلک داسې غټې غټې واسطې و کې فشار راوړي چې بیا ډیر خوا په خوا کې خصوصا خصوصي ښوونځي، هغه درته وایي چې وروره خو زه شاګرد جذبوم، له هر جنه چې ماته راځي نو د کې څه تفاوت ده چې زه نږدې یم که لرې یم. خو دغه اصل موږ ورباندې په لایحه کې موجوده، دغه مو ورباندې عملي کړی ده. اما د دولتي ښوونځیو لپاره بلې جدا قانون موجود ده، په کومه سیمه کې څومره خلک باید موجود وي، د صنف نصاب باید څومره وي، وګړي باید دغه سیمه څومره وي، هغلته بیا ښوونځي جوړېږي. مننه کوم. کور مآباد فریدالله خان له کندوز ستړی مشي. فریدالله زما غږ اورې؟ مهرباني وکړه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د خیر سلام کړه تاسو ملمتہ. وعلیکم السلام. کور دی آباد، مهرباني. روزنه موضوع ده، تاسو موضوع ده چې موږ کندوز نه اکمل دی ویل چې د کورنۍ د شخصي مکتبو د کورنۍ او د مکتب ترمنځ موافقه کیږي. ښه، دا کورنۍ او د دې ترمنځ موافقه کیږي، دا موږ مجبور دي موافقه وکړو. موږ خوږی او مکتب د سرور زر شي کوم باندې دغه نمونه که سره وانه خل خبه وي. ښه، مهرباني. نه دولتي مکتب دی، ماشومان ورځي او بېته چې اووه بجې ورځي او اته بجې بېرته راوځي، نو موږ مجبور یو شخصي مکتب کې ماشومان داخل کړو. ښه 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 ښه، بلکل. او هیڅ نوه نظارت په شخصي مکتبونو باندې دلته نه شته چې څه وخت ځي ماشومان سهار ځي شپږ بجې او شل دقیقې او دولس بجې راځي. هیڅ نوه نظارت نه شته، بیا هر چا چا لس زره د کال چا دولس چا نه پنځه لس زره، هیڅ نوه کوم نظارت د پوهنې ریاست دخوا نه شته. ستاسو توجه کندوز د ښه اخمال صاحب هم خبرې واورېدلې او یوازې په دولتي برخه کې خبرې وکړو، دوی ویل چې وضعیت به بېرته راځي. نه، دا به داسې به نه وي. موږ دولتي ښوونځیو کې خو موږ تاسو ټول مکتبونه ویلي دي، درسي ساعتونه لرو، درسي ساعتونه تقسیم سوي دي په دقایقو باندې، نو 15 ساعته 4 ساعته درسي ساعته باید زده کوونکي وي. موږ ځینو ښوونځیو کې ډېر بیروبار لرو، د زده کوونکو تعداد ډېر ده. تاسو به کتلي په همدې خپلو سیمو په کابل کې هم یو ډله د زده کوونکو رخصت سي، بیا بله ډله راسي. د همدې لپاره زده کوونکي مثلا په اووه بجو کې راځي، هغه نهو لسو بجو ته رخصت و، بل بیا چې دوی راځي په یولسو دوه درې بجې رخصت و، بل په درې بجې راځي څلور یا پنځه یا شپږ بجې رخصتېږي. په دغه ډول سره اکثریت ښوونځي زموږ دوه ټایمه دي. فکر کوم دا به هم وي، اما دا چې وزي اته راځي دې سره موافق نه یمه. ټوکه بل دې ملګري سره وکړم، شاید ته ویده وي چې تر غوره یې کېږي نه بجې اته حساب کړي. په هر صورت زه یو شي باندې همیشه تاسو باید دې شاید اوسېږي، همیشه مې په شو باندې اقرار کړی، ستونزې مطلق موجودې دي، خصوصا په ولایتي کچه. موږ خپل چې څومره له ولایتي نظارتونو نه، له ولایتي مدیریتونو نه څومره چې شکایت لرو، شاید زموږ اوریدونکي ونه لري. د همدغه لپاره کار کوو، هر وخت نوي کسان لیږو، نوي ټیمونه له کابل نور لیږو چې نظارت وکړي. اما خوشبختانه مکتبونه دغومره ډېر دي چې یو هیئت دوه هیئت ورته رسیدګي نشي کولای، او بدبختانه ستونزې هم بیا دغومره ډېرې دي چې تر غو ته ځان خوروي لس جا نورې ستونزې رامنځته شوي. بنا زه فکر کوم د سره به اوریدونکي او لیدونکي هم موافق وي. د تیر کال ستونزې څه کال نسته، ان شاء الله د څه کال به راتلونکي کال کې نه وي. یو ستونزه زموږ دغه ده چې مکتبونه مکم دي، ښوونکي مکم دي، تعداد زده کوونکو ډېر ده. اوس هڅه دغسې روانه ده، یو لزر استادان به په راتلونکي څو اونیو کې استخدامیږي. د استخدام لړۍ روانه ده، ځینو ولایتونو کې استخدام هم سول، او اته لزر به بیا نور استخدامیږي. په همدغه ډول سره موږ په پلان کې لرو چې تر د ښوونځیو کچه زموږ اوس شاوخوا 10,000 ښوونځي لرو، دا هم تر 25,000 پورې ورسو. کله چې ښوونځي زیات سي، تعداد زده کوونکو کم سي، تعداد استادانو لږ زره ډیر سي، مدیریتونه ډیریږي، څار ډیریږي، سرمالیمیتونه ډیریږي، او په یغه ډول سره بیا موږ ښه کیفیت ترلاسه کولای شو. په اوسني رقم کې چې ښوونځي او ښوونکي کم دي او زده کوونکي ډیر دي، متاسفانه دا ستونزې به تر اوسه وخت موجوده وي. ښه، یوې بل برخه برای ځکه وخت کم دی، به سره دا مسایل پاتې نشي. ښوونکو ته د زموږ د ویش مسله وه،
ولسمشر کرزی په وخت کې د غژمنې شوې د ولسمشر غنی په وخت کې د غژمنې وشوي لوی ستونزه څه ده چې تر اوسه هم لوی ستونزه د ځمکو نشتون ده موږ په هغه لومړی کلونو کې چې د ځمکو ویش پیل کړ له 2014 کال نه حتی وړاندې موږ وکړلای شوی چې 15000 خونکو ته نمرې وویشو اما لږه نو وروسته چې د ځمکې را ختمې سولې او موږ خو تیار ځمکې نه درلودلې بیا دغه لږ څه ټکنۍ سولې اوس هم هر ورځ په ولایت کې یوه برخه توزیع کېږي یوه پروژه په بل ولایت کې توزیع کېږي اما تاسو به اورېدلي د جلالتمب جمهور رئیس خبرې سری هدایت دا په زنګ مکتب پروګرام کې چې د ځمکو اداره ښار جوړونې وزارت جامع پوهنې وزارت دا به یوه طرحه د خونکو د کورونو د ستونزې لپاره وړاندې کوي په دغه طرحې باندې کار روان دی ان شاء الله کې یوه جامع طرحه داسې وړاندې سي چې د ځمکو پر ځای دوی ته کورونه ورکړلی سي اوږدمهاله پورونه ورسره کار وسي په دغه ډول سره دوی ته ډېره په ګټه ده اوس خو چې په هر چای کې موږ ګورو چې ځمکې ورکړل سوي دي متاسفانه د خونکو ماش دومره نه ده چې هغه باندې کور جوړ کړي یا یې خرڅې کړي یا شاړې ورنه پاتې سي یو ډول نورې ستونزې نو د دې لپاره یو اساسي حل لاره په کار ده متاسفانه دغه اساسي حل لارې لپاره تر اوسه هم شرایط او امکانات نه دي برابر شوي خو لا هم تر نوي زرو ډیر خونکو ته نمرې وشل شوي دي ښه ډیره مننه کوم یو چا زنګ وهلی و د سید نور محمد شاه مننه چې زموږ تخنیک ملګرو ویل هغه ویل چې په سید نور محمد شاه مننه چاته منای کیږي هلته خصوصي ښوونځیو کې دوی خپل زوی شامل کړی دی هلته بیا د زوی پښتو وایي هلته ورته دري تدریس کېږي دا مسله په خصوصي ښوونځیو عملي کېږي چې څوک چې په کومه ژبه مورنۍ ژبه یې په هغه زده کړې ورته ورکړل شي دا ستونزه زما له خپلو بچیانو سره هم ده زما لور نوې ښوونځي ته تللې ده هېڅ نه پوهېږي چې دري خبرې وکړي اما متاسفانه هغه ټولګی چې کوم ده مکتب چې کوم د زخپل لاړه لملي مکتب سره یو غېدلم چې دغه جلی خو یو کال مجبوره صرف د جبه په زکولو تیر کې وم دا سی وسول زما له زوی سره هم دغه رقم وسو او د هر چا له زوی لور سره دغه رقم کیږي هیله مې دغه د لوغو ځوانانو او هغه مشرانو نه چې دوی لکس احساس دی دی لري چې اره جبه ته خدمت وکړلای شي راځي داسې خوندې هم جوړ کو چې هلته په دغه جبه باندې چې زکون کې ور باندې باید زده کړی وکړي په پښتو باندې هغه باندې هلته دغه جبه راي جوسیږي سید نور محمد شاه مینه یاد سي نور سیمه چلته اکثریت د زده کون کې کېدلی سي په پښتو جبه خبري وکړي لاته د دلیل نسته چې هلته د پښتو تدریس ونسي ځین سیمه کې چې بیا هلته ټول صنف په دری جبه ماشومان خبري کوي او یو دوه درې دانې په پښتو جبه بیا هلته مشکل ده همدغه ستونزه په ځین سیمه کې د دری جبه ماشومان لپاره ده جبه دری ده اما ټولګي په پښتو جبه باندې ده په دولتي کې موږ ټولګي جدا کړی دي په اکثریت ځایونو کې خصوصا د ابتدایي لپاره ټولګي جدا دي اما په خصوصي کې چې دوی د کاروبار موضوع د هغوی مشخص شمیر زده کوونکي لري امکانات د دې ډیر نه لري چې یا زده کوونکي به رقم کې نه وي چې مثلا د دری لپاره 15 یا 40 کسان وي پښتو لپاره به 2 یا 15 کسان وي نو هلته یو لستونز سره مخ کیږي خو بیا هم کورونې نظم غوښتنه ده دا مشرم چې ورغلی هي کړی زم ورغللم په دغه ډول سره کچیر لخوانځي سره ارتباط ټینګ سي او دوی مجبور سي دي ته چې د زکون کو بجبه باندې ټولګي جوړ کی ورته دا مهمه نه ده زما ودي د بچای په پښتو ژبه پیږي په دری به خبره نسی کولای مزما سره بل هیواد به هیوادوال په دری ژبه پیږي په پښتو به خبره نسی کولای نو د دې ماشوم د غیاو کال زیا کول په دې باندې او په دې باندې دا بوج راوړل زوینم خپل لور کې د غهره ورځ وینم چې څومره فشار لاندې د بیچاره څومره کوشش کوي چې زکړو نوره خدای واجب زده کی په یو له سره غټ ورته کې یو کال بعد به زما لور یا د زوی یا لور په دوه ژبه خبره کولای شي دا د دې لپاره یو غټ کی خو په بل له سره دا د دې د نوې ذهن چې باید په زکړه باندې مصروف سي د په یو بل شي باندې مصروف سو نو د دې لپاره کار په کار د کار سوي تر ډیره پورې او ان شاء الله له خصوصي خوانځین هم هم تمداد ده چې سونځي حل یو خو هغه د غوي اخلاقي غژمنتیا ده چې باید وې کی ترغه ورخوا قانونن موږ مکلف پدیو خصوصا ابتدای خوانځیو ته موږ مکلف پدیو چې د ماشومانو د مورنۍ ژبه باندې د خدمات ورسو موږ زکه په دولتي خوانځیو کې د مراد کړی دي په ډیری دولتي خوانځیو کې د مراد سوي دي خصوصي خوانځین هم تم هم دغه ده نو خه خبره ده ان شاء الله اوس په نظارت په برخه کې لکس دي ته هم پم کو چې ژبه ته پم لرنه وسی ښه ډیر مننه کو رفیع الله خان له ننګرهار ستړي مشي السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني وکي شوم شاپل زم تاسو ته تاسو ته اجازه پرلانت السلام علیکم وعلیکم السلام غیر اکمال تاسو السلام علیکم مخکې د معرفت ورځ باندې کنه شو غنی ایران کو چې موږ د استادونو امتیازات ورکړو دا هغه ډېر کم امتیازات دي تاسو ته څه کوو راشي شاګرد تر وې کې ځکه نشي کولای په دې کم امتیاز باندې لکه شاګرد که سار نو اټه دې په څو کوم مجبورې چې څه خرج کې او دا غره اقتصادي مشکل دی بلکه موږ ګورو هغه په ځانګړي ډول چې رام نشته کوم ډیپارټمنټ چې موږ ورته لاغم نشته دی نو په ګڼ چې وایي
بودیجه نشته کنه من نه کوم کې دې باره کې دا رئیس مونږ ته معلومات راکړي کور آباد اکمل صاحب مهرباني جراتواب جمهور رئیس ډیر مفصل خبری او ډیر خ تعهدات وکړل دی خونځي زنګپور از دا تعهدونه کې چې ماش بډیرو دوه تعهد د ماشونو په برخه کې وصول یو تعهد او چې سکل به منطقوي ماشون عملی کیږي دی او خاص قانون لمخې غته طرز عمل جوړ شوی دوه مخبره دا و چې د خونکو د ترفیعات او ستونزه به حل کیږي هر کال چې موږ خون کوي او دور د کار پر کوي د هغه په مقابل کې وعده یو ترفیع ورکول کیږي او لږ سر به ماشو چتی بل خبره دا وکړه چې چیرې موږ نه یو غنی هوا جوړیږي پر درآمد هوا درانه جوړیږي نو نه یوازې د مالیمو نه بلکې د ټولو دولتي کارکونکو ماشونه به چتیږي زه په دې قانې يم چې ماشونه کافی نه دي موږ چې دولتي اداري مامورین یو زموږ کافی نه دي استادان چې موږ اغه علمی برخه کې کار کوي مسلکی برخه کې کار کوي دی لپاره کافی نه دی خو زه فکر کوم هغه څه چې بیا د دولتي مامورینو او د استادانو ترمنځ تفکیک راولي زه فکر کوم خون کې د خدای په فضل سره پیو ښه حالت کړي اوس چې د دې دوی د قدمونو ستونزه هم حل سي سکل د حل کیږي نو تر بیخي حالت کیږي مثلا په خو به پنځم بسته یو معلم مقرر دي پنځه کال د ترفیع کوله پنځه قدمه یاخیسل او دغه پر اساس باندې به ما شرطو چتی دي اوس بنو دای د اخر تر اخیری کال دي چې دای کار کوي په تعلیم او تربیه کې او تدریس کوي دي به هر کال ما شو چتیږي په دغه ترتیب سره د دوی حالت کیږي بل سکل چې نو وي خو وسول لسانس لپاره ماستر لپاره پی ایچ ډی لپاره هغه څوک چې لسانس لري په ماش کې 2000 زیاتوالی راغی سوک چې ماستری لري په ماش کې 3000 زیاتوالی راغی سوک چې پی ایچ ڈی یا ډاکټورا لري په ماش کې 6000 زیاتوالی راغی دا هم خون کې تشویقوي دی ته چې لوړ زده کړی وکي او خپل ظرفیتونه اوچت کړي او هم دا چې کوم سوک لسانس دی غوی لپاره یا ماستر دی یا ډاکټر دی غوی لپاره ماشونی اضافه ډیر زیات مننه کوم رحیم الله خان له ننګرهار سره مشي رحیم الله خان از ماغه غوړې مهرباني وکي سلامونه تاسو او د لیدونکو اوریدونکو ته وعلیکم السلام مری څه پاور مسمه ورته درځي او تاسو څنګه غوړو مهرباني وکړئ ا مېرمن څه خبره څه یو څو د پښتنې کول غواړم او د دې راځي چې په نړۍ او په ټول تخیل په سوال کې سره اوسه غوړم چې د سوال دی او د دې څه یې او هغه څه زمونږ هم تر پیار په دولت څه کوي او نن چې زفاري د خپل او څه د خپل ماتل ویمه هغه له تان چې دولت بله ام رئیس د کول واغې معلومات مقرر دی خو فرض کوي هغه خپل مطلب دی سواد دی مننه کو کور دی آباد اکمل صاحب هغه کسان چې تاسو وسم کڅام تاسو د آزاد سیالي لاري خون کې بدند ګمړی د دوی په وینا د رحیم الله خان په وینا چې په خوي ولسوالۍ کې داسې کسان په استادان مخرج شوی چې هغه ملا نه دزه د مسلکی خون کو نشتون یو غټه سونه د معرفت لپاره زکه د سکل لپاره هم زموږ پلان دا چې لکتر لګه اتیا سلنه خون کې خپل مسلکی کو د دغه یو لزر خون کو په استخدام سره لدین ورسته به تل لزر بیا نور خون کې استخدامیږي او زف او د نور استادانو د ظرفیت په لوړونو دی غوي د لوړ زکړو په تر لاسه کولو سره ان شاء الله زموږ خون کې به سکل ی راتونکو کال د کال تر اخره پورې 80% به زموږ خون کې مسلکی وي زی یو وخت دا سره راغی چې موږ درې یا درې نیم میلیونه زکون کې درلودل او یوازې شلو یا درې زر استادانو دوی ته درس ورکو بیا وخت دا سره چې د زکون کشمیر 8 میلیونه سو او تم کلاف دې ته مجبور په دی چې ته یو نیم لاکه یو لاکه یو زر استادان استخدام کړي هر هغه څوک چې په غسیمه کې لکسي واد هم زده وراغې معلم سو زله دوی نه مننه کوم دوی په ډیرو سخت شرایطو کې د افغانستان په هنه په خو دروله اما دی اوس لپاره دوه لارې موجود دي یاد ده چې هم دغه خون کې خپل ظرفیت لوړ کی دولسم پاس وست سر لسم پاس کی ځان لسانت کی ځان واستر کی ځان دوی بقا کولای سي د په هنه په سیستم کې کنو موږ یو سیستم لرو چې معادلات د بستون را منځ ته کیږي هغه سو هغه بس چې موږ په اداري لحاظ داس یو بس چې هغه کار نه راته راکې خو یو لسانت یو ماستر پکې نه ځغه متصل معادلات ورکو چې لږ سړی نه معلم جوړ شي په عین حالت کې چې اوسړی معلم ده او تدریس نسی کوی دیغه درس معادلات ورکو بس ته معادلات ورکو اداري سړی تر جوړو او کچې ریس کار نه ستوري اخیستلای معذرت رنه غوړو په عین حالت کې دی اوس شرایطو کې چې د افغانستان په ګوډ ګوډ کې خوشبختانه زرګونه سور لسم پاس لسانس او ماستران موجود دي هیڅ ځای تاسو د معلمي په فورمه کې شرط داسې نسی لیدای چې د دولسم پاس هم زموږ معلمي ته اپلای کولای سي یا د اسناد اخیستلای سي یوازې په غوسمو کې چې حالت جنگ جګړې دي حالت تحصیل یافته قشر ډیر کم ده
او یوازې د خويندو په برخه کې چې موږ لکشمیر مسلکی خون کې لرو او پوسیمو کې لکشمیر باسواده خويندې لرو دی غوی په برخه کې لا هم یو وزر موجوده چې دوله سمپاس نیسو نور په هیڅ شکل سره دوله سمپاس معلوم نه استعمالیږي او پراتون کو سو کلونه کې بیا وړ دقیق چان رامنسکیږي د مسلکی او غیر مسلکی خون کو معلم د پهنه د کیفیت یو اړینه برخه ده یو اساس او رکنده او د بجوړي تاسو د ظرفیت لړونی خبره وکړه دا امکانات تاسو برابروي چې هغه لوړ ذکر وکړي کنه هغه په خپل مجبورۍ موږ تر څوار لسم ټولګي پورې امکانات ورته برابرو خو تر څوار لسم ټولګي پورې موږ په ګوډ ګوډ ته افغانستان کې دارل معلمینونه لرو هغه څوک چې دولسم کې دي ډیری یعنی تقریبا تر شپږتو او یاسلنه پورې د استادانو راغله لسوار لسم پاسان سول اما پوزینو سیمه کې چې لا هم د ستونزه موجوده ده ځین مشران دي مثلا وایي چې 15 کال سلور کال وروسته زه تقاعد کیږم مشکل لسان سوکم یا سوار لسم پاس ځان کما هغه سګټه کوي راته نو ځوانان چې دی یغوی باید ځانو نو رسوي د لسان ساو د ماسترۍ مصارف موږ نه ورکو خو د سوار لسم پاسې امکانات موږ ورته برابرو اما نوې استخدام خصوصا د ورونو په برخه کې خصوصا هغه برخه کې چې خارونه دي او باسواده وګړي به کې دي په هیڅ صورت سره لسول سم پاس نه ټیټ خون کې مګنه استخدام ډیره زیاته مننه کو ایمل خان له کابل ستړی مشي ایمل خان مهرباني وکړو بله او استاد سیغه ګورو مهرباني وکړه سلام علیکم و علیکم سلام خیرت ښه ژوند دی اوسې خدای تاسو سره مکاتب خصوصي یو نصاب تعلیمي وجود نه لري هر مکتب په خپل سر روان دي نو که یو نصاب ته د سکي په فوټبال نصاب ته د سکي او هیڅ وخت یو مکتب چې د نصاب تعلیمي په ټول مکاتب کې خصوصي کې تدریس نشو هر څه د خپل ځان یو پلان جوړي یو مثلا نو کله دا ده چې دلته لایحه او مقرره موجوده ده د مقرره په اساس باندې باید هغه کوم شي چې شهادت ته تعینېږي هلته هیئت وزارت معارف مثلا د مکتبونو درجې ته اندي درجې اول درجې دو درجې سي دا باید دغه فیسه ته انشي هیئت وي فیس واخلي او بل دا چې تاسو د تصدیق ورکوي وخت یې د قرارت تصدیق ورکول کیږي باید د دوه هغه اقتصاد تعلیمي کنټرول شي تدریسي کنټرول شي اعضای نظارت دا شي د لیسینه تمامه شیان وګوري مګر متاسفه حالت هیڅ مکتب خصوصي کې دا کار نه کوي مننه فقط د خلکو دغه پیسو جمع کولو لپاره به کافي خصوصي تشکیل دي نو هیڅ شی وجود نه لري والسلام کور دی بعد رحمل صاحب دو خبرې وی یو د نصاب مسله او بل د درجه بندي مهرباني په ټوله دنیا کې کتا سو ګرځي خصوصي مکاتب هر خصوصي مکتب د دې لپاره چې د کون کې جذب کی یو ډول مشوقات لري یو له هغو مشوقاتونه د متبادل او آسان او مؤثر تعلیمی توکو برابرول د دې کون کول لپاره موږ د مقرری پر اساس او د متحد المالونو پر اساس چې لګلی مودي ټول خصوصي مکاتب په دې مکلف کړي دي چې په اول قدم کې دوی جدا مکلف پدی دي چې د پوهنې وزارت نصاب به عملي کوي اما د دې لپاره چې دوی ځکون کې دی وګدو وخت لپاره لزان سره ساتي درسي ساعتونه ډیر دي د مومې د درسي موادو په توګه دوی له نور موادو نه هم استفاده کوي یو پاند یو مکتب له اکسفورد نه استفاده کوي یو له کمبرج نه استفاده کوي یو بل ماډل راخسته دي یو خپل یو نصاب ترتیب کړی چې زموږ نصاب هم سپ کې نور هم اما اساس د نصاب چې د زموږ نصاب ده زموږ نصاب ولې ده ځکه چې د خصوصي خوانځو فارغ هم اخر یو کانکور ته ځي او هغه کانکور زموږ له نصاب نه سوالونه راوړي بنا ان زکون کې باید هغه امتحان ته آماده او چمتو وسیږي دلته چې موږ کوم مواد ته د تدریس اجازه ورکو په اضافي وخت کې یا حتی په رسمي وخت کې د مومېدو درسي مواد پټوګا هغه یوازې ساينسي مواد دي بیولوژي ده کیمیا ده فزیک ده ریاضي ده دغه مواد ژبه انګلیسي ژبه یا کومه بل بهرنی ژبه د دې لپاره اجازه لرو اما فرهنګ دین تاریخ ده هغه موضوعات دي چې هیڅ خصوصي خوانځي نسی کولای دی بل هیواد نصاب دلته راوړید کی او ترې استفاده وکي دغه اساسات دي زموږ لپاره دین افغانیت دا زموږ لپاره اساس ده څوک چې د اسلام څوک چې د افغانیت د اصولو خلاف مواد تدریسوي دی غوی په مقابل کې اقدامات کوي چې حتی خوانځي تړل کیږي اما دا چې دوی خه مواد راوړي اضافي خه کاری خانګي ورکوي ډیر څه نور مثلا کمپیوټر ساتونه ډیر دي د انګلیسي ساتونه ډیر دي دا غوښتل چې خپل والدین زی هغه ورس چې خپل ماشوم ته شامل وي هغه ګوري خدمات ورو ته څه شي ورکې زما زوی ته موټر ورکې چې راولي بويزي جامع ورته ورکې سو مضمونه به کتابي سو ساته به دوی درس وي
راغله دي مسلکی خونکو خبره یا هم دي کتابونو خبره. همدغه کتابونه دوی داسې نسیلای چې په پټ ډول وای. دوی چې کله تاسیسیږي د خپل کتابونو لیستونه موږ ته راوړي، د خونکو لیستونه راوړي، خپل امکانات له موږ سره ثبتوي. په کلنی ډول سره زموږ د نظارت ټیمونه موږ ګوري، یو ریاست ایجاد کړي د خصوصي خوانځي په نامو، موږ یو مدیریت لرو په هر معرف ریاست کې د خصوصي خوانځي په نامو. د نظارت عمومي ریاست مو صلاحیت د دې لري چې هم دولتي خصوصي مکتبونو نه نظارت وکړي، هم خصوصي خوانځي نه نظارت وکړي. نظارت موجود خو بیا هم متاسو ویلې موږ خدنه په وزارت کې په دې قانوني او په دې جدي کار کوو چې نظارت زموږ ډېر امکانات ضرورت لري، ډېر جديت ضرورت لري، او ان شاء الله تر پخو وس هم خسوي ده. د خصوصي خوانځي په برخه کې ځینې لاسوهنې هم موجود دي، ځینې غیر قانوني په دې موجود دي چې کله واسطي وکي، کله یو سوکي، کله بل سوکي. اما پراته لفیس نه نور په هر برخه کې موږ ډیر جدي یو، دوی سره کله ستونزې داسې ایجادېږي چې عملا سوک ثبوت ولري، دوی کولای شي موږ سره شریک موږ دا راځي کو موږ خپل اصول لاري نه عمل کوو. کور آباد د ننګرهار چپرهار ولسوالۍ نه یو خونکو امریکني وړي ټکنیک برخه سره اغه ویل چې په دغه ولسوالۍ کې غنو خونکو ته زمکه ویشل شي کسم تاسو وړاندې یادونه وکړه، خو د په خاطر چې دا ورور نه وي چې زمک پختنه شریک نه کړه، وای چې دوی ته نه دی ورکړي نمونه ملکلي دي نمونه ولیکره سره موږ د زمکو په برخه کې یو قاعده لرو. اول دا چې زمکه باید موجوده وي، دوم دا چې خونکو باید مستحق وي. د استحقاق موضوع یو چې ډیره جديده ته خونکو دوه کال د پوهنه کې تیر کړي دي، تاسو باید زمکه درکړل شي. کچری دوه کال نه تیر کړی بیا نه درکول کی، یو کسان تور کول کی چې دوه کال مخکې لتانه دوه یعنی دوه کلن تجربه پوره کړی، نور داسې ملحوظ نسته. موږ به پښتنه وکړو، شاید داسې یو ستونزه هم موجوده وي چې زمکه غمروي چې د یو مشخص استادانو لپاره تکافو کړی. موږ لسونه د زمکو د ټول افغانستان په ساته ولسمشری مانی ته امر کړی دي او نور اداراتو ته هم سپارلې. مشخص معلومه دي چې په دغه ولایت په دغه ولسوالۍ کې موږ دغه زمکه ته ضرورت لرو، ځکه دغه رسمي استادان لرو. په هغه سیمو کې چې زمکه موجوده دي خونکو تورکل کیږي چې په شرایطو برابر خونکي وي. یو بل نیوکه چې ما په سر کې یادونه وکړه، په یو شمیر خونځي کې لزده کوونکو خونکو یا هم مدیرانو تذکرې ټولې کړي، تاسو ورن خبر یاستئ؟ موږ خبر یو. د همدغه لپاره موږ دوه پرل پسې جدي مکاتب لیږلي او په همدې ورځو کې به تاسو زموږ د وزیر صاحب یو ویډیوي پیغام هم وګورئ. موږ مکاتب لیږلي دي، موږ ما خپل د څه چې د قانون پر وړاندې کې باید عملی سي دا خپل شریک کړي دي له دوی سره، د وزیر صاحب لخلې مو شریک کړي دي له دوی سره. هیڅوک حق نه لري، صراحتا هیڅوک حق نه لري که خصوصي خوانځي وي که دولتي خوانځي وي. ځینې خصوصي خوانځي نه خبر يم، شاید اوس مې خبري ووري او پوسی چې زه څوک یم. کاندیدان دي خپل د خوانځي خوندان، دوی کوشش کوي چې د خوانځي نه په استفاده لزکون کونه په استفاده تذکيري راټولي کی هتا راي راټولي کی. هیڅ خوانځي په هیڅ ځای کې هیڅ مدیر او هیڅ خوند خوانځي څوک دې ته نسی مجبوروي چې تذکيري راوړي. هر سړی حق لري چې خپل تصمیم ونیسي چې سټیکر وهي کې نه وهي، سټیکر نه ورسته خپل حق لري چې چاته راي ورکي چاته نه ورکي. راي دی او چا حق ده مستقیم سری ډول سره، دا چې اساسي قانون ته سری ویلای معنی هم دغه ده چې زما پلار هم کچیر کاندید وي او زه ونه غواړم راي ورته ورکم، زه باید د دې حق لرم چې راي مې وکړول سي. یو چاته چې هغه زما پلار نه ده، خو پلار مې ور باندې خبر نسی ځکه چې به حساسیتونه روانسته کیږي. هغه څوک چې غواړي په هیواد کې سیاست وکړي، هغه څوک چې غواړي تذکيري راټول کړي، زه فکر کوم خدمت، صداقت او لسره خواله تر ټولو خلار دي ده چې خلک خپل تاسو ته تذکيري راوړي، خلک خپل تاسو ته راي درکړي. زه مطمئن يم چې که تاسو په دغه ډول سره پارلمان ته ورسیږي، ولسمشری ته ورسیږي، خوان ترې ناخستلای شي، خدمت هم وطن ته کولای شي. اما که چیرې تاسو په داسې یو ډول چې یو چیرته خوانځای جوړ کړی خو دکان د سیاست مو ترې جوړ کړی، یو چیرته مو یو بل څه جوړ کړی خو دکان د سیاست مو ترې جوړ کړی، هغه وخت بیا نو تاسو خو سیاست کولای شي او نو تاسو خو خدمت کولای شي. په نوی وزارت په دې برخه کې ډیر جدي ده. کچېره دولتي برخه کې ولیدل سي مدیران حتی لمنفقي سره مخامخ کیږي. کچېره په خصوصي خوانځي کې جدا داستونځونی ولسي موږ جریمه ور باندې وزکو او خوانځي بندو. کور مابات ایوي خور به هم د سید نور محمد شامل ناړي کني ولې و دوی ول چی زکوري توتیا کوم خوانځي دلته وای چې درې کلمې د زوی په خوانځي کېږي، فقط دم دا ورته زده کوي چې د یو نتر زره پورې حساب ولیکا، هغه کورنۍ دند ورته دا ویل کیږي. وای دوی خو دې کوم مکتب ته نه پیغام څنګه به وي، نو هیلمنیم چې دا خوري ور خپل خوانځي ته ولاړ شي. کچيري خوانځي کې او کچيري خوانځي کې ستونزې دوی د لطفن موږ سره یا حوزه سره په تماس کې سي. حوزه کې موږ امیر دی حوزه لرو، امیر دی نظارت ستا تفتیش مسؤلین موږ هلته لرو، دوی کولای سي ورسي. خو زه نه پیګم چې درې کال څنګه دوی تر لزر نه دی اوختي، اماله کې چې وای دینر یو خبره ده. نو یو بل مسله د قراردادي خون کده هلته د ماشه موږ د دې لپاره چې خون کې کم لرو
هر کال دوه ډوله نور خونکي استخدامو، یو بل مقطع خونکي، یو حق زحمه خونکي. بل مقطع خونکي کدی سي دیو میاشتې لپاره دی، یو کال لپاره دی، شپږ میاشتې لپاره. حق زحمه معمولا موږ دی یو کال لپاره نیسو، تعلیمي کال دی، حمل نه شروع تر قوسه پورې. دا د دې لپاره استخدامو چې موږ په خوندځي کې خونکي کمبود لرو، په غوسمو کې چې موږ خونکي اضافه کوو هر کال. لرس مثلا سکل ول یو لزر خونکي موږ نوې استخدامو، په دې معنی چې کال ته نور یو لزر حق زحمه او بل مقطع خونکو ته ضرورت نشته. بیا زموږ د خونکي توقع دي لري چې موږ د سکل قرارداد راکنو کال ته هم راکړو. د دې قرارداد اساس هم دغه ده چې سکل موږ خونکي نه لونو لوتان استفاده کوو، کال ته چې موږ خپل خونکي استخدام کوو بیا نو ته ضرورت نشته. دا په دغه ډول سره ده. نو هغه خونکي چې موږ سره حق زحمه یا بل مقطع دي، ډیر ښه خونکي انسته توقع متر نه داده چې پاندې عمومي قانونو کې برخه واخلي، ازموینو لار نه راسي او دایمي خونکي سي. او مننه کو عنایت الله خان له ننګرهار ستلې مشي. عنایت الله خان کز ما غوري مهرباني وکورور. السلام علیکم ورحمه الله وبرکاته. وعلیکم السلام مهرباني. السلام استاذ ګران ملمت السلام. او کور دی آباد استاذ ملمت. یو پښتنه لرم چې تیره پروسه چې دغه کوم استادانو دغه مامورین یې د پنځم په څو څلورم په څو د بغم بس د پاره مسایج ملان تو د پیغام کوم پروسه چې دا کوم پړاو چې د اسناد راځونی کوم پر اتمن کې د زغفل د ننګرهار سفر کوم دا اعلان کړی دی چې څنګه یې شم به د شمې سې مې کورز باندې دا پروسه د اسناد راځونی پیل شي. نو ما په خپل امکان ته دغه پروسه کې ورکړې ما یو څلو درې وی نمبر وړي دی په ځبې نتیجې ما زما ساده استاذ د ملما محترم ملما سره پوښتنه ده چې دا کوم نمبر چې موږ وړي دي دا د دې کوم نتیجه شته یا کوم ترنویش دي په معلوم شي کنه دا څه دي راځي نمبر وړي دي او د نتیجې شوې دي دا به بیا چې کایند کې نور بڅنه دني کې دا به نور بڅنه کور دی بعد پوښ او باز خلک دې په ډیر په چټو نمبر باندې اته ما دې خلک لیدلې دي چې په سل نمبر باندې یا یو سل لک نمبر باندې بڅنه تکامل شي وي. مننه کوم زما دا مېرمن څخه دا پوښتنه ده چې ډیره زیاته مننه. او کور دی بعد اخمن صاحب لکه کانکور کې چې په دې بلک تخنیکی وغږیږم مېرونی مګ هر بست هر استاد یو خاص بست او دی خاص سانګ لپاره استفاده مو بخی ډیر ځایونه داسې کیږي چې موږ په یو منطقه کې یو استاد ضرورت لرو چې دریازي استاد ده هغه شاید نوی نمرې اخیستی وي اما په عین حالت کې بلته د پښتو یا د کومبل مضمون استاد ویغه به یو سلو لس نمرې اخیستی وي موږ هلته دریازي استاد ضرورت لرو ځکه د نوی نمرو والا استاد استفاده مو ډیر ځله شکایت کیږي چې دلته چا رشوت ورکي یا فساد وسو خو اصل دا نه ده، اصل دا ده چې هلته موږ د ریاضي استاد ته ضرورت درو. دوه خبره ده چې د وسنوي استخدامونو موږ یوازې ضرورتونه خپل جمع تعداد د بستونو د اداري اصلاحاتو کمیسیون ته ورکړي. تاسو به اوریدلی په وار وار یو برخه چې د فساد ډیر تور په بهني وزارت پورې لګیده هغه د خونکو استخدام بنان دا استخدام مکمل لاړ د اداري اصلاحاتو کمیسیون ته. دوی امتحان هم اخلي، شارټ لیست هم کوي، اغلس زموږ سره ده دی غلس مطابق دوی موږ ته وای چې احمد محمود فلان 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 در معرفي سول او دغه خوندزي او دغه ریاست لپاره هغه بیا موږ استفاده وو. اوس چې موږ د دیاتل زرو بستونو جمعنه را سره جرات موب جمهور رئیس کړی دا موږ دلته په وزارت کې هم په دې باندې بحث وکړه کز موږ ورور چې اشاره ورته کړله د دې په چای چې بیا لاړ سو دوی نه کړي د لپاره کانکور واخلو فکر کومه خطرې قیام دغه دلته د ورور چې ویل چې د کسان چې تیار کامیاب دي خو استفاده سوي نه دي دوی راسي استفاده سي هغه کسان چې ډیره نمره اخیسته اجاره تن په کار یوغي وسه استخداميږي هغه کسان دی و ډیټابیس په اساس به دوی ثبت ویلته به سابقه پرته وي یوغي به نوې استخداميږي خدای او تفاهم تزرات لري ځکه صلاحيت د استخدام موږ نه اخیستل سوی د اداري اصلاحاتو کمیسیون سره ده یو تفاهم تزرات لري فکر کوم خطر قیام دغه دلکه دی وروچ ورته اشاره وکړه احمد صاحب اورستي چړنه ده خي چې په افغانستان کې د کورنۍ چارو وزارت دی او ادي قضایي ارګان دی او معرفو چې ډیر فساد پکې موجود و د ګمارنی مسله خو اداري اصلاحات ته لاړه اوس ویل کیږي چې اول کیږي نم دغه شوې ده چې هغه پاتې خوندې چې جوړیږي هغه به د کلو پرختیا او بیرغونی وزارت جوړوي دلته هم د فساد مسله وکړه مطلق موږ دوه کال وړاندې زموږ خپل وزارت میکته یا د فساد پر وړاندې د مبارزه او اداره د څار اداره د ختم وړاندې زو چې تاسو راسي په پوهنی وزارت کې د فساد زایونه په نخه کې چیرته امکان دی د فساد دی وسی دوی راپور وکړ کوم فکر کړی هغه راپور نشرم سو
دا راپور زموږ په خوخه نشر سو موږ غوښتي و چې زموږ ستونزې خلکو ته معلومی سي چې موږ دغه برخو کې ستونزې لرو کسان بیرته زموږ پر وړاندې وکارول سو خلکو رسنیو ټولو ویل چې ګورئ معرف کې فساد پیدا سو دا کار زموږ خپل موږ د اداره وګمارل چې راسه ستونزې چې په موږ کې دی غره پیدا ک لکه اوسړی چې خپل ډاکټر ته مراجعه کوي او توي چې ما معاینه ک او هغه ورته چې وروره میاده د تکلیف لري سترګې د لکسې ضعیفي سوي دي فشار لري دا دغه رقم ستونزه موږ هم درلودله یو د خونکو استخدام تعمیرونه د کتابونو چاپ او ویش ځینې نور داسې ځایونه تشکیل کې ځینې ستونزې صلاحیتونه دا راپنه خسولې د هغه سره سم یو لار دغه و چې موږ اصلاحات راولو بل لار دا و چې دا برخې موږ نه جدا سي د خونکو استخدام متصل لاړ دي اداري اصلاحاتو کمیسیون ته د ودانۍ برخه لاړله زمګ یو غټ ریاست ته د زیربنا ریاست هغه مطلق لاړ دی کار جوړون ریاست ته وزارت ته لاړ هغه به تعمیرونه راته جوړي هغه به د جوړولو کار کوي شپږ زره نوي خوندزي چې زمګ د اقرال پروګرام نه د 200 میلیون ډالر په ارزښت باندې له محلي موادو په محلي ډول سره جوړيږي هغه د کلیو پراختیا وزارت کوي د کتابونو د چاپ او ویش برخه چې زمګ مربوطه خوشبختانه یا متاسفانه مستقیم په ما پورې تړلې ده د دې لپاره موږ یو نوی سیستم د برق او د الکترونیک سیستم جوړ ک چې هلته به هم ډونر ادارې هم تفتیش هم زمګ خپل وزارت د دې صلاحيت او د دې لاسرسي ولري چې کتاب څنګه چاپیږي چیرته زی او په کوم رقم سره توزیع کیږي د تدارکاتو قصه لاړه د تدارکاتو ملي کمیسیون ته یعنی اوس په هني وزارت یوازې پاتې سو په خدماتي برخه کې موږ تعلیمي خدمات رسو خون کې راته بل څوک ګماري مکتب راته بل څوک جوړوي د کتابونو چاپ قراردادونه بل څوک راته کې یوازې نظارت موږ کوو د موږ تر څنګ خپل ډونر د دې نظارت کوي د ډونر لخوا درېمه استخدام شوی کمپنۍ د دې نظارت کوي زموږ عدلی او څارونکو ادارې او ارګانونه د دې نظارت کوي یعنی موږ ډیر کوچنی خلک دلته پاتې کیږو چې واز خدمات رسو او خدماتو استفاده کوو نور کچیر په دې برخه کې خدای نه خواسته فساد هم کیږي زه فکر کوم لتیری یو نیم کال رئیس نور په هني وزارت دې مکلفیت نه لري مننه کو محمد انور خان ته هم له کابل استړی مشي بلې الو او مهرباني وکي السلام علیکم ورو وعلیکم السلام خیر جوړ زه ورور جنو خبر کوم درځم قیمت نه دا 12 بلاک نه ښه دا ضرور ناشه د وزارت معرفت سره فکر کوم تعلق لري او موږ دا غلطه بده 12 بلاک کې دا مکتب دی د محمد مصای شفیق په نام باندې دا زما په چی په کې په 12 یا 12 کې نه کتاب لري نه عالم لري نو دا چې په ولایت کې تمره نه زې مرکز کې دومره پر وایي چې مثال نه زمنګ دې بچو ته کتاب شته نو ورته معلوم شته کنه نو دا به څنګه کیږي ښه مننه کو اکمل صاحب کابل احمد شاه و مين نه مساشر خوانځي ته زت للایم کافی استادان پکې لرو یو شي کې زل دې ورور سره موافق يم محکمه مو ویلې استادانو کمخت سره موږ مخامخ یو متاسفانه اما همدغه اوسنی استادان دي چې موږ کمخت تشه پوره کړی ده ځینې ځایونه کې بې پروايانی وي یا بې غوريانی وي موږ به دا مکتب جدا تعقیب کوو اما متاسفانه د کتابونو ستونزه په تیرو دوه کلونو کې موږ ته یو روپی هم لمیلي بودیجې نه د کتابونو د چاپ او ویشل لپاره نه کړلای شو وړم کال راته یو سایډي او 15 میلیون ډالر راکړ ډیر خوشبینیز موږ خصوصا زما دا و چې په ژمي کې به دا کتابونه چاپ سی او درسيږي هم همیشه زه همکارانو ته مویم وسم مویم روجه ده خدای دې دې احتیاج ژوند نسړی وساتي تاته چې بهرنۍ پیسې درکې داسې درکې چې نمر سي او نه ژوندۍ پاتې سي پیسې په 2014 کال کې تعهد را سره سوي 2018 کال کې باید د مصرف شو رسوي وي دغه وس هم پروژه متاسفانه لیو سیر سره پرته ده او موږ ته اجازه دي نه راکې چې عملی کو په خپل ملي بودیجې عملی او یو کې د دې امکانات نه لرو ځکه د کتابونو په برخه کې بخنه ترې نه غواړم پیسې موجود دي چې په خړه ول سره موږ ته راکړلای سي ان شاء الله پراتونکو کلونو کې د 15 کلونو لپاره د کتابونو د کوم ختون زحل ډیر زیات مننه کوم اقمل صاحب چې راغلی او تر یو بریده مو د هیوادوالو پښتنې ځواب کړی ډیر مننه زه غواړم چې روزه ده او کوم خبرې ډېرې فصیح نه وي او ستړیا احساس وي نو بخنه لیدونکو نه غواړم ان شاء الله بل وخت به جبران خبرې په خبرو کې نام خدا ډېر خی مننه کوم کور دې آباد قدرمن لیدونکو له تاسو هم مننه کوم تر بلې ونی د الله په امان